افغان مینوالو السلام علیکم زیم ستا سرور ستا سکوربا پردیسان نایاب دو یو نوی پروگرام سرا دا نننی پروگرام چې کم دی نو دا دو ښکاریانو ډنډ باره کې دی سنگ چې د نوم نه ظاهره ده د ښکاریانو ډنډ نو په دې ځای کې به په یو وخت کې یو ډیر غټ ډنډ جوړ شوی و او دا د بړ ونه به یې په غاړه ولاړه وه ښکاریان به دلته د مختلفو علاقو نه راتلل جمع کیدل به اوبه به څکلي ځان سره به په لوښو کې اوبه اخیستي او بیا د دې غاړو پیسکو دې غرونو ته به د ښکار دپاره خورېدل د دې بوٹی یا د دې ډنډ باره کې چا ته هیڅ قسمه مکمل معلومات نشته خو بیا هم زه به دا کوشش کوم چې تاسو ته د دې باره کې یو صحیح حقیقت بیان کړم موږ سره اوسئ او د دې بل بار کې ساسو مخ خیال ځاسته نه خلک ساسو یاد نشي لکه دا نه ځاګنده نه خا خا د تخکاره اونډن وای و جه سره ولې وته وای خو خاږي وختاریان ستو د نورو باندې له دمه له راته دې کې ډېر ډنګ دي خا بوستي خا خا ټیک شو چې مې یو دا زمونږ علاقه د ډېرې زمانه لکه د دې هغه کوم مشره جو کوم کولی شي هغه د دې هغه نو سیو ختم شي یو کپتان بابا یو نسمت بابا یو سنگل بابا تا ټول مشران به ما سره کېناستو دلاور بابا خو دا مړه اسي دغې مشرانو به د ډن باره کې څه خبره کوله دا ډن به دا خو هېڅ دا زمونږ د یادونه خدا له وشو او د ښکاریانو د بړو دې تقریبا شپږ شپږ نیم سوه کاله وشو دا داسې اورېدلې وي خپخا خبره چې دا دونه وخت دی څومره کاله تقریبا شپږ نیم سوه او دا ښکاریانو ډن ښکاریانو را پوه څو سوه کاله پاک پاک نیم سوه کاله راغلي Thank you.
ارسنا کوم گوتیو با سوچ دا بل سمر پخوانی دی دا دا کلرا سی پدیزه کی د دی ڈن پغاڑو لاڑ دی یا دا ڈن سمر پخوانی دی یا وت ہکاریانو ڈن ولوی خدا ارسمونگا پری دو د دین علاوہ دا یو بہترین پکنک سپاٹ دی د ورځی تیرا ولو د پارا او د ملګرو سرا د موج مستی د کوکینگ د اخلی پخلی د پارا یو دیر بہترین سپاٹ تھے زان لا یو غاڑی تا خاموشے کی او پتن خائے کی کچری دا ویڈیو دا پورام ستا سو خوشی بھی نو یقینی دا نو بیادا لائک ہو حق دار جوڑی گو او دی ویڈیو باندی لائک پر کے شیئر کے او سبسکرائب باندی خپل خوخا دا اللہ پامان